لك يا دلكنا لا تظلم بشوكة تسنگ دي سنگ كاري سنگ نخ كاري بل دي غاخونو كسا مسألة وجه تاسر آلين دي كي دا مسألة وجه جي بس منتبه بخوراك كم مسألة وبل طول بخوزي دلمو او مسألة بهم دولي جوڑو لي او اغين پاس دل ترالم ان تاسر زمون ملاقاتو شو ان تاسر مون دا ادوائز داك جي تاسر پکسو لو بي غاخونا صحيح خوز دا مون داري اولا گولنن او دا خیر سارا سلا خبس برابر دي او شو منټم صحیح دی نور خوراک مراک کې ارڅ کې دا کا مثلا جوړي صحیح دی جواب باندې هوګي نه نه یې سوم نه اس قسم تکلیف نشته بس ها ها دا د سکرین باندې لیک مها مخ کې دا دی غوونه دی بالکل چما کوهي نو څنګه تاسو د 100% مطمئن یې یاره زه غوته نه اوس وخت کې غوونه تقریبا 100% مو لکه چې اوس هم کار موږ وکړو سبوري نه کنه 100% تقریبا مطمئن یې صحیح